انو ما شمانو نننۍ کی صدا نقلي हीरा وله کې گیچې په یو کلی کې بایو زرګر سره یو مزدور کار کولو هغه مزدور به ډیر زیات مهنت کولو او خپل کار کې ډیر خاص ماهرو زرګر با دکه مزدور په وجا ډیر زیاتی پیسې ګټلې خو دې مزدور له بای ډیر نامناسبه او کمه تنخوا ورکوله بیا داسې وخت ریداون یو ورځ دکه مزدور زوی بیمار شي نو هغه خپل نه خواته لاړ شي او ورتاوي چې ملک سیب زما زوی بیمار دی ماته سکار سپیسی را کړی چې زه په خپل زوی علاج وکم بیا بتا سوتاس په په واپس در کم اول تا پټ نشتابې چې زه نو کارس کال ورکو ما او نه چا سار د کار ز پېسو لند انسان تمام او خو خير دی ملک سیب وس ما تا سره لګی پیسې را کئ چې د زوی علاج به وشي خیر د بیا تاسو زماده تنخواه نه کټ کئ نا نا ما سره پیسې مې نشته او چې دومره ضروری دی پکار دی نو لاړ شه دبل چانه خیر دی واخلہ ظالم زرگر دک کا غریب مزدور تا یو روپای هم ور نکلا او هغه مزدور ډیر پریشانہ کرتا لاړ شي بیا هغه مزدور ځان سره 150 چوکي نخپل مهنت سره هغه یو نقلي हीरा جوړول شروع کی بیا په بل رزباندی ا پروندکان تا ولې نه راغله ملک سیب زوې می بیمارو نپدی و جنوم درغله هغه مزدور خپل مالک تا یو قیمتي हीरा ورکی او ورتواي چی ملک سیب دا زمونګه د کور یو خاندانی هیره ده ز دې د خرڅولو اجازه ماته نشته ده خو زه به دا تاسو سره کې دم او په بدل کې ما تاسو لګي ډیر پیسې راکې چې په دزوې علاج وکم چې کله زه تاسو له تاسو پیسې واپس ورکم نو بیا به ما ته هیره واپس راکای ها ها او دا هره رضایت اقیمتي هیره ده د پیسو په ملاوي دو سره هاغه مزدور د خپل زوی علاج وکي او زوی سوه خپل خاصهتمن شي بیا با هاغه مزدور نور هم ډیر زیات مهنت کوله چې کله خپل نیکتا د قرض اخیری پیسو ورکول نو ورتواي شي ملک سب دایو نقلي هره دا او خپل مهنت سره ما ده دا دینه داس یو خاص هره جوړ کړل دا چې د تاسو په شانتي او غټ زرگر په هم دوکشه ما ته سبلس لار ملاو نشوا نوزکه مدا سی وکړل زه ایماندار یم نوزکه ونه تخته دم او تاسو ټول قرض مخلاص کو خو افسوس چې تاسو زما هیڅ قدر ونه کو نوزنن نه پس تاسو سرکان بس کو ما او بیا هازرګر په دا سکول باندې ډیر زیات ستوमाना او خفوی د دې કહانه دا مطلب شو چې مونږه ټول له د هر ضرورتمن او غریب انسان مدد کول پکار دی